السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامد و مسلم و بعد. یو محترم رو پوښتنه کړې د یاره داسې ذکر اذکار که بیان شي چې د هغې د وجې نه د ګناهونو ته د سړي میلان بیان کېږي او ګناه نه رابند شي. جناب عالی یو کس و، هغه خپل زوی ملا صاحب ته راوست او ملا صاحب ته یې ویلې وی ملا صاحب دا زما زوی دی چې چاته په غېږه او درز او کبډۍ باندې ورشي نو همدا زما زوی څملی، نو داسې یو تعویض ورته وکړه قربان دې شمه چې بل قسم یو ځل څملی، هر وخت بس په غېږه کې همدی را څملي. ملا صاحب ورته ویل صحیح ده. نو ملا صاحب راولګېد او دې سړي ته یې تعویض وکړه دې مهلک ته، خو دې ماشوم ته یې دا هم وویل اشنا دا تعویض واخله خو لږ زور تم کوه، صرف په تعویضو خلک مه څملوه. نو دا چې صرف ذکر اذکارو باندې ته د ګناه نه بند شي دا ډیره مشکله خبره ده. یو کتاب د اصلاحي خطبات نومې دی، دا د مفتی محمد تقی العثماني حفظه الله کتاب دی. دا د هغه د جمعې تقریرونه دي، بس پکې راجمع کوي. نو هغې یو ځلې ما د جمعې تقریر دپاره کته مدرسه کې مونږ سره و، نو بیا مې په هغې کې دا مسله یو ځل پکې پیدا کړې وه، لکه دا مې د جمعې تقریر دپاره پکې دا مسله پیدا کړې وه چې یاره سړی د ګناهونو نه چې بندېږي نو د هغې دپاره اسباب، هغه اسباب چې د ګناه نه پې سړی بند شي، نو هغه هلته اته اسباب پکې ذکر کړي ول. یو پکې حلال رزق و، لیکلي و چې هغه سړی به د ګناه نه به میلان کمیږي یا به د ګناه نه بند وي چې رزق یې حلالي. چې کوم سړی حرام خوري هغه د ګناه نه نشي بندېدی، د هغه به طبعا ګناه ته میلان کېږي، ولې ځکه د هغه په وینه کې حرام ګرځي. دویم نمبر کې صدق مقال و، چې رښتیا به وایي. کوم سړی چې دروغ وایي که نه په خپلو خبرو کې ډېر دروغ وایي نو هغه د ګناه نه نشي بندېدی، ځکه د ګناهونو جرړه تقریبا چې د شرابو نه وروسته دروغ دي. دریم نمبر کې ماحول دی. ماحول دا سړي ته ماحول نه دی، او زه ملا یم صحیح دی، نو بس چا خبره چې ګیرم سپینه شوې ده ملا یم، لیکن که داسې ګډ وډ ماحول ته لاړ شم دوه درې ورځې مې بیا هلته نقشې په ذهن کې تاویږي راتاویږي چې دلته مې دا چل کړی وی نو څنګه چل به شوی وی، او که دا چل مې کړی وی نو څنګه چل به شوی. ماحول خو ډېر خطرناک اثر وي. ماحول په پیغمبر باندې هم اثر کړی. یو پیغمبر دی زکریا علی نبینا و علیه الصلوات والتسلیمات، ماحول په هغه باندې هم اثر کړی، قرآن پې ګواه دی. زه خو اوس تقریر نه دی چې زه درته پکې یو مسله بیان کړم، خو لیکن په هغې کې څه اذکار هم ذکر کړي ول. نو اذکار پکې بیا دا و، یو ذکر پکې دا و بسم الله الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کله ولا تکلنی الی نفسی طرفة عین. دا دی. بل دا کلمات پکې ذکر کړي و سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. نو دا کم از کم چې سړی سحر ماښام سلسل کرتی وای نو بیا به الله پاک د ګناه نه میلان راکم کی. او بل دا ده چې ګناه ته کله میلان کېده نو هغې وخت کې پکار دی چې په خپله د سړي هغه دا ذکر اذکار شروع کړي او خپل کوشش وکړي چې د هغه طرف نه وځي یا هغه سوچ نه وځي. یو پکې دا هم لیکلي وایي یو سبب یې دا هم دی چې په ځان دې سړی جرمانه ولګوي، که نن نه بس ما نه دا ګناه وشوه نو زه به 10 روپۍ 20 روپۍ 100 روپۍ دا د الله په نوم ورکوم، نظر دی وکړي. نو وایي دا جرمانه داسې شی دی چې دا سړی خامخا مجبوره کړي د دې شي نه چې شي نه سړی واوړي. نو مطلب دی هغه اسباب دي چې سړی د ګناه نه واوړي. نو څه به ته ترتیب وکړي او ذکر درته موږ وښوده، خو څه کوشش به ورسره ته هم وکړي، صرف په تعویض باندې ځان مره پهلوان کوه. السلام علیکم ورحمت